او را ممو کو اغه زینه واپسی وا اچھا ها ها څه خبر مبر خو ورته یادې مفتی سیوا هر سره ده کوم خبر ده سه پزړه باندې ده سنجا زدا آغا شنگلی نه مفتی سیب دعا لرالا شنگلی ده سر نه نو یقینا چې هغه د الله په لاره کې او حادثات مرګ ورته راغی نو یقینا چې دا الله د هغوی هغه محنتونه او د هغوی هغه ستړي قبول للی او دی د قبولیت علامت دی چې الله د شهادت مرګ ورته ورکړو ابو درته څه یادیږي څه نصیحت یې درته یادیږي زاتی مینه وای لکه د پلار نه دوی نو دی چې دا خبره واوري نه بد دا ویني دا حالات الحم خوشاله که زه تا ګورم میډیا پیج دی والا کھڑے دے ګورم دی کله کله خو موږ سره داس خلکو په ژوندون قدر نه وی په ژوندون داس خلک کول کی ځان ته رانی زی کی ملک پراپرٹی اینڈ ڈیلر تاسو د خپل کور مالک جوړی دی شي پډیر کم ریټ باندې پنځمرله لسمرله او یو کنال کڅوک اغستل غواړي نو په دغه نمبرو رابطه وساتئ پتا مین آفس رشک انټرچینج مردان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع په نام د الله چې بخون کو مهربان دی ګرانو غتونکو نو خار کې موجود یم مفتی سردار علی حقانی شهید تراغلم ګرانو غتونکو په ژوندون خو ورسره ملاقات نه شو ارمان ملرلو مې شیر په ژوندون ورسره یو مرکو کوم په ژوندون ورسره یو ملاقات وکم خو په ژوندون می ملاقات نه شو ګرانو غتونکو چې په توجه مشهور چې توجه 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 خو موږ سر بیا مرگ نہ باد ددی خل کو قدر پیداش مرگ نہ باد راسر ددی خل کو عزت پیداش گرانو گتن کو مفتی ندیم صاحب ہم راغلے رے السلام علیکم مفتی صاحب ارمان خمو مفتی ندیم صاحب گرانو گتن کو زما علماء صاحبان دیپ مخ کی خبر ہم دا شب کولے خنن یو غم کی موجود یو مفتی صاحب اللہ ہم خاط خوشحالہ کامیاب ساتا اور حلام خوشاله ساته ارمان می دغه چې په ژوندون در سر ملاقات وکم الحمدلله تاسو سره زما ارمان برابر شو خو سردار علی شهید اغي سره زما هم ارمان مې چغي سره زيو مرکو کوم ملو شم ور سره اغي رانه لاړ مفتی صاحب څنګه دې طبيعت خره بالکل د الله کرم دې حلام خوشاله که زه تا ګورم میډیا پیج دی والا کړه دې ګورم دې کله کله زکه حلام خساده مفتی صاحب زه خو د خوشاله یو خو غم دې بل خو په مانن خوشالي ده تاسو غوند خلکو سره موږ ملو شو مفتی صاحب سبا وای بس الله تعالی دی خیر وکي یقینا چې موږ کوم علما چې یقینا د معاشره کې کوشش کوي جدوجہد کوي دغه موږ ته قدردانی پکار ده او دغه د پیتنو په دور کې یقینا چې دغه علما د کوم مشکلات او مصیبتونو او تکالیف سره مخامخ دي او د حالاتو مقابله کوي او زموږ د مسلمانانو عوامو دغه ذمہ داری جوړیږي چې دغه سره کلک ودرېږو او په دغه معاشره په جوړولو کې د معاشره په دیندار کې دی کولو کې دغه ملګرتیا وکړو جدوجہد ورکو ورنه د قیامت پر ورځ به دغه خلکو د الله په دربار کې ګیله دغه وي چې پروردګار موږ خوشپو ورځ یې وکړي او مرګ او ژوند تم نه کاته خو زمونږ د قوم زمونږ ملګرتیا نه وکړي نو هغه ګیله د قیامت ورځ ته پاتې نشي مفتی صاحب فیملی د پاره سم مسج ورکړي ما خو دیو ته هم ویلته بیان مې مرته وکړو چې یقینا زمونږ عقیده د الله تعالی طرف نه درې سيزونه مقرر دي یو د هر انسان لپاره وخت مقرر دی چې کله بمري بل ځای مقرر دی چرته بمري درېم الله سبب مقرر کړی دی چې سوځي نه بمري سکرن نه ګولۍ نه بیماری نه نو یقینا چې هغه د الله په لاره کې او حادثات مرګ ورته راغی نو یقینا چې دا الله د هغوی هغه محنتونه او د هغوی هغه ستړي قبول للی او دی د قبولیت علامت دی چې الله د شهادت مرګ ورته ورکړو الله دې ورته هلته بلند درجات نصیب کړي او د هغه بچي چې د هغه په شانتې جوړ شي او د هغه جانشینان جوړ شي صحیح جانشینان او د هغه دغه خدمت او محنت مخکې بوځي خوشحاله اوسئ مفتی صاحب اور اللہ تعالیٰ ہم ڈیر عمر در کے خوشحال ہو سرات ان شاء اللہ پرون بکو مفتی صاحب
خوشحال اوسې د دې خلکو مینه مفتي صاحب مفتی صاحب سره ملو صاحب ګرانو کتونکو دا مینه ده دا محبت ده شنگلی سر میں سردار علی خانی صاحب تا خدای اسنه کو نو سنگل ول په دغه پرونی راځي ول راځم سنگل د روزه کې مې ته ټلیفون کړل مفتی صاحب ست سنگل راځم د ماته وی چې اخیری ته براشي او جو بس اخر دا غونه شو خدای پاک په ملاقات نصیب کړي نو زمونږه د دې اختر نه د دې روزې نه مخکې راغلې مدد سنگل دی ورته دي ته ما سره دده مشر زوی میلاو شو خو دوی هغه تل لی دغه ته نری تل لی لکه دوه درې شپې به کوي بار څومره خفګان دی اوس نن سحر شپږ بجې روان شوې ما اوس د ګاډي نه په دې پورځ کې کوشش غاز دې خوښه ګرانو ګتونکو کا چې ما سره په ژوندون قدر وې د داسې علما صاحبان چې ما سره په ژوندون قدر وې په ژوندون قدر نشته په ژوندون دا خلک زما د پاره خبرې کوي داخلك زمون د پختنو د پاره چغي وای مونږه بدلار نه منی کی مونږه یو خلار ده رابلی خو مونږ سره د داس خلکو په ژوندون قدر نه وی په ژوندون داس خلک کول کی ځان ته رانی زی کی داس خلکو سر مين ولري ګرانو کتون کو نن ډیر افسوس راځي چې مونږ ته به وی توجه توجه ګرانو کتون کو د مفتی صاحب زامن را سره هم دی خو دغه یو معذور رور سره مې خبرې هم وکړې د دې خلکو دومره مینه او محبت چرته مزي ما سره اوسه ګرانو کتونکو په وختو کې یو متل دی د شعر بچي شعري نو دغه بچو کې زه ان شاء الله غټ وینم چې دی به ان شاء الله مفتیان صاحبان دینه هم جوړیږي دی به هم د مفتیان صاحبان په شکل کې تاسو ته راځي چې څنګه خیم سانوم څه دی محمد اویس محمد اویس ماشاءالله ماشاءالله دا ابو په قدم به قدم یک دی او جی او جی دا ابو په قدم به قدم یک دی کنه ان شاء الله ان شاء الله ماشاءالله ماشاءالله ابو خلاړو ها دا دنیا دا دا یو فراډ دی دا یو دوکه دا دا یو بغز دی او دا یو کینه ده دا یو نفرت دی دلته نه دی دا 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 ابس دنیا ده دلته مونږ الله پاک امتحان لرا استوديو خو د مفتی صاحب د غوړو کې زی محمد اویس ابو درته سیادیږي او سنسیت یې درته یادیږي او سنسیت بابو کولو مونږ دا به نوارې ونه کوي دا او دا ها تاسو ته به وچ ورانه مکه وای دا ابو سره خبر خود ته یاد ده کنه چې هغه خټول دنیا ته یاد شي توجه توجه شي را ده یار ها ابو بدی سوي توجه توجه هغه سره خود ته یاد دي کنه هغه ابو بیانان در ده یاد دي ابو بدی کم رنگ بیان نه کول ها څه در ته یاد دي ها ته یاد دي ګران ګدونکو محمد اویس ورکه ماشوم دي هو ادھر گئی یار علماء صاحبان سر ادھر گئے بل زوی دے اگر سر بزو ہم خبر کم چر تب مزی ماں سر ہو سے گرانو کتن کو بختور خلق دی چراغ لما ورتموی چھے کاش جستا پا جی ورتا رزوے خبر ہو کبھی نشی خود دا پارا مونگا دعا کو ٹولو خویندو میندو ٹولو پختنو تو ویما چھ دا پارا اسپیشل دعا کئی زگا چڑی رخت بھی تیری شوی دی
ندی سرور سوګشته رور ترزوی محمد خا خا تراشه کنه روره تراشه اخو سه ورته پرېګ دی ادم راشه ته څه کې پرواره مې دې دې ترې ما خا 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 دې ترې زه مې را جنت تاسو غټلو یار الله دې کې شټول مسلمانانه وګټي زکه چې مسلمان لپاره ضروری ده چې ار یو مسلمان داسې شي چې جنت ځان له خپل وګټي خبر شو چې یاره وراره د اکسیډنټ وکړو ها هغه ټیم سم محسوسې ده بس هغه ټیم خو موږ ته دا محسوسې ده چې څنګه به ټول شپه مو خوب نه دی کړی او بس یو ځل کې یو خوب وو چې څنګه به څنګه باندې چا به څنګه اطلاع ورکوله چا به څنګه اطلاع ورکوله خلکو بس څه اطلاع درکوله څه سبب یې خلکو یاره پہلا خو موږ ته معلومات نه پہلا خو سره وی چې مفتی صاحب او دارواره مې حسن وې دی ټیک دی او ادو کسان روري او بل ویږي سختي بیا وروسته اطلاع راغی چې مفتی صاحب وفات شو او بیا صبر صبر قربان صبر ها دا قریب دی دوست ها نو موږ ته سعودي عرب نارنګ راغو چې څنګه چل دا وکیا موږ ته ټیک تا ما ته عمرګری وی چې مفتی صاحب ما وته نه مفتی صاحب زموږ ټول لپاره موږ د ژوندۍ دی شهید ټول عمر ژوندۍ زموږ لپاره ژوندۍ دی د چا پسله کې چې دی د هغې لپاره ژوندۍ دی تاسو فخر ویاړ کوئ په دې زخم او جی بالکل فخر پې کوو بالکل پې فخر هو او جی مفتی صاحب سره او جی او فخر پې کوو فخر پې کوو او الله دې تاسو لړی عمر درکې او موږ مفتی صاحب د خبره شه توجه ها توجه شه یې پښتنو زمون د پاره بیان نه کوم بیا نو سر یو غټه برت پروت دی ګرانو کتونکو په زخم حالت کې پروت مفتی صاحب په سیده غړل دړ کوي چې د مرګ نو مور په جړا شي ولی مفتی صاحب داسې یو انسانو چې هغه نه سوګم خفنو دی ور سره ژوند کولو په مینا په محبت زویم بار بار چې علماء صاحبان قدر کوي ګوره دا ډیر خواږه خلک قسم پخته مو خلکو سره بیا مرګ نه بعد د انسان قدر پیدا شي د انسان عزت پیدا شي خوش په ژوندون راته ګرځي کنه مونږ خلک بیا ګوره قدر نکو مونږ خلک بیا عزت نکو دا یو عبرت دی دا یو سبق دی مفتی صاحب خلاړو الله پاک دغه ته جنت فردوس ورگی مونږ ټول به ورته دعا کو او چې کم زخمیان دی الله پاک دې ته صحت ورگی خو ټول ته وایم چې مفتیان صاحبانو سره مینه وکي محبت وکي زګه چې زموږ بچو د پاره مونږ د پاره مونږ د ډېر هر څه زکړي بیا مړونه دړکې څنګه واس درشته کنه کور حالات څنګه دي خدي کور حالات خدي ان شاء الله ته بیا موبایل نمبر وایا خپل نمبر خپل نمبر وایا 0314 966 7966 یو ځل بیا وایا 0314 966 7966 دوه امبر ته ډېر خلک کوي ګرانو کتونکو حسن خو په وینې لړلې شوې حسن چې مفتی صاحب سره یو خبرې ډېرې نشي کولی خو یو څو تپوسونه دې کوم حسنه څنګه خیر دې شو حسنه ګاډې اوړې دې څومره سخت تیرې شو یار اونې ما صاحب ژوند کې څومره سخت دي ډېر ګران ژوند د الله رحم دې بس خیر دې چرته تللی وې حسنه په دغه ورځ پروګرام له تیرې وزیرستان واپس را روان خا خا قرام مو کو واغ زنه واپسی وا اچھا خا خا څه خبر مبر خو ورته یادی مفتی صاحب هر سره ته خا کوم خبر ادا سي پزړه مان دي دا سنجا سنجا نه تا تر اغلی یو کنه قربان شم صرف دا سخت بیان کچ د علماء سیمان او ژوند کې سمره سختی وی یار ها سمره سختی بیا سنجانا چې خبر شو چې مفتی صاحب مړ شو بری کوي لالا حسن خو په چغو چغو جاړي زاج مينوال کړه د پلار له دوی نو دې چې لا خبره ووري نه بد داوی نه دایلات ما سوچانه د خبر راغې ودي چې ځان کړره ما نمایزو زما دما ته دیو پاتې کړه ما د کور ټول لکه ما ته خوش پرې هو د کور کې هیڅ نشته سار چې بیا دې څوک را لاسه پاتې شو ما خام چې بیګا دی را وسته نو
ما ډوړې ته نه سم دوه ډوړې مې غته چې ډېر اوس ما سره خام شو چې یارا سب خبر را چې ډېر اوس نو خو چې ما ولید نه بیا مې له خوښه چې یارا گزارې وادارې نو بس بیا سره کینې سو خبرې اترې وسره وکړلې لالا حسن جان زخم دې په زخمی حالت دې پدې ته خوشاله کې خفه وې څوک به خوشاله ده ما نو سیر د دن درې مشران له خیر سره نو سی مې اذن کیم زو دنی کا پړه چته تایګي خوشاله پی پکار دے چ خوشاله شبی فخر محسوس کی فخر محسوس دے خلاکا یو خو یو شان لگا یو خو غم دے الله در رحم کی او دا علماء صاحبان سری او سیدا پدا سے بچ مان دے فخر ویا او یو خو مختی صاحب او دغری هغه مروارو هغه مروارو او دا نو سه نو بس دوار دی دبل غم حسن جان الله تاسو له صبر درکی اور غانو کتون کو مفتی صاحب زو سره هم خبر کوم خو زه په داس خلکو فخر او ویاړ کوم چې داس مشران کشران زما اولیوان صاحبان لټیم ورکی